خو ډېر چالاک یې، ډېر هوښیار یې. وای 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 ته کوي اثر شپې د ماشه دومره دی وی خیورا کان کنه چې خدای په پکارستی زړه مې ډېر خفه دی کلیلا. ویلې اجار اجار زړه ویلې خفه کوي. باید چې ته ماته لږ اتڼ وکړې زه به ټیک شم. اتان خو چا ویته دا سه گډې دې په دا ګردا لمن شا بس ته چې دې کلیل دې مخ وینا بس دا سه گډې دې په دا هغه سندرخت زدا د کنه دو دزدا نه مې دزدا ها نه مې دزدا ته لک شان ډانس راتو کو کلی لړه مې دې چاو دی وران د چې دا زړه بده بده واسه مې درغه غوي وچ پناکا د ایمیک زړه ته ته نه کسه دا دوا کوله په تو سه دا سه وچ کا کار دی لکه تیش هاي خطر پاس نه لیکي لیکي مې د مې دا والا والا چې ار تکي کې دا سه ګډي دې په دا ګردل منشا بس چې دې کلیل مخ ته ګډې کې دې کلیل دې مخ وینا بس دا سه ګډې دې په دا ګردل منشا بس چې دا جا بار بو پوجي ورو کرنے مار کے دا سے گڑی دے پدا گڑدا لمن شا بسے پاس کنا لسن نا بولتا دا سے آیا چھ دے کلیل دے مخوی نا بشے دا سے سنا گولے پاس لیش کی میں تو خوبونو کی در زم کنا پا ایمان بارا توائے لیش کی میں ایمان موٹ سی شی بیا گپ در سے لگا تو موډ وکاله صحیح چې خدای دې ونه وای چې مېده مېده تاسو ټانک یو ټانک یو سر چې دې سي مېده مېده خو کنه نه جام خو مې خو ګیریش مې ظالم لیر خدای چې وته وره ګړ کړم نه خو ګیم ګټل مشکل دي لیش کې لیش کې مېده مېده باندې بشر نه وته خو کنه دا چې لیش کې لیش کې دی وای قران دو خو مې خو ګی دا چې وې دلته تر سره وای کنه دا یو وای را کومه درد ملام مې پولیس کې در کړای وای دا په خېدر نه چپی کړی وای دا په خېمه خوګیږي دا سه رات مې سره خو دا سره نصیب دې نصیب ته خو واخ کې کنه دا سه حالات ته روغلې نه نصیب دې خاطر چې زه در سره نه یم والله نن سب حالات کې دومره کمزورې شوې نه چې جیمن وځي زب نیم پاپیتا مې لیاتا ډم کې خدا خوا خوا وای څنګه کزه وې ما در تر ټپانسی اچولا سلام علیکم بابا خاتای نته مو ته مې بخوت را په پنسیه چوي ثانک یو صدا ته تر په خمه چې تر بات کې کنا آی های خاصه نه غولې لیش کې پاسا ولا څه نه غولې زه وا خبره تا وکم پاسه کنا بابک څنګه یې بابک واو پاسه کنا دمره مينت کما بل چا تکړې وې بولا بولندي واو پاپ چای کی منه داسه غمینات ته تکړه واه د صبر وکه ولز بولون ملګری وو پران د کسه دا ګل ولز ګلون نه ډبل کیږي زه خو یان چې خو دې په خیا کې باندې کو تای باندې ک زبیا باندې ولز ګلون نه وشته کیږي به مو خبره ته نه است کنه خبر یې اوري وا کو ته چې دمای دار غږی خلکو نه هر څه یې وستر کو ته شامپو ور غلی وسیدو تبادی تبادی خلک تبادی دا ډبل چی شته وای دبل لاندې چاولې کلوې دا ډبل چی کوي دبل وسته چې جته آی کلا دریس ثانک یو بلال محمد بچا کیسه آو پاشا ثانک یو دغه چې څو چاټ پاردا کا مې ان کی بلاک کوي کیږي ولي کې وتري اچ دا خو څوک نه راغلی دی مفروډ ته ګیتار غلی دی داسې ورویتا ویتا کېږي نشته پته څوک د الله بنده دی خو مخه سار وو څنګه غلی کلیله ما باید چې تاسو ما سره یو ډیوټ وکې تاسو سره دا پنیشمنت وکې
چې کله د 50,000 ګرځې چې ته غوښې بي بي دي څه وکم؟ یو څه وکړه. 500,000 سره بچای خیر واکه محمد گزاره وکه بچای سره نه خاجبه خبره کې تزاد غړو بچا دیخمان د خورشه بچا نه بده 2,000 نه تخو که په منه پنشمن کې دا خواله چې سپا طبقه ول دی پاسه پنشمن توکا کلیلا او پنشمنت وکړه. ما ته سکور راغل 50,000 دې پې راکړه چې دې ته وایي کنکدي چې موته 50,000 پې راشي پنشمنت به تا کې تا پنشمنت دا دی چې ته ما سره ډیوټ وکړه. تھینک یو سر داد بیک لو بیک ریسپیکټ تنګ دا څه وکړه. څنګه وکړه دویټ نه خو زه ولاکه پیګم کنه دې نه قربان و چې کله دوبۍ ته راشي بیا به دویټ عملي دویټ بو وکو. عملي دویټ څه شي وي؟ ته عملي مو ته بیا تا نو ستا به مو اې دینه بو دویټ سره وکه چې ایدو انوایټ بو بیا سره وکو. ته اوس پنیشمنت پکې ښه په ته خې پیندل غره ضروره. ټینک یو سو ماچ. سداد سنګل خوان نشته د غاصې ګرځي سپرا. هاو ار یو ګود امدرو هاو ار یو بدرنګ دو شمس بچیا و یا لا شمس چیرې ورکه بچای وې ته خو بل شمس تا نه انشاء الله مې اړیو یو دو دن مې څه دوبۍ ته سم یک دو دن کلر څه مخو د پیندې در وچ شو دې شو چې دوبۍ ته ایرپورټ ته در مخته شم. مې دو دن بعد اومګي په وختو یې وایا دو ورځې پس اې ټیکټ ورځ د وخه چې زبې ول در مخته شم زوایم درته بیا. ټینک یو څه به جوړې دای ټیکټو دې زله بچې زه پاکستان نن ته درځم زه به خلکو ته وایم. آی ډونټ نو السلام علیکم یار دا ډبل خلاص کې کنه پلیز. بیا لاس ګلون دی بیا نه شو ډبل خلاص خدایا جاد شم سچ باند کو خپلای سید واتس اپ کې به جام وکم ما په لوک ودا خلک د ته چره غیغه جام نه کې ولا کتی دې ته کې ان سن بولې د ته دې مخته وګړه واتس اپ کې جام وکم بدرنګ وای څنګه ګول چې دا غیس کې کنه جوش ویر سره روخلې د مستو ته لای دی ار دغه کړي وچ وای چا جار جار وی غاد کرے چې والی دی دا وچ ښا دا چې جه دی یار والله. ا سره ګولې السلام علیکم زیان ته تایا دا خلک چې جام شروع کوي تن صحیح دو تنه ګولې دا چې کله کنه چې د ګیس ټیم وی تاسو مې مستو ته لای ورې چا جار جار وی کا دته سه پړنا کړی د سه کرشته والی دي کنه دا ته چې شه بکه کې لګې لودا لودې ګاډا واډا ما کا کی کوم څه دي ته یې دي ته په پیږه گئی خو زه په پویګم نه دا ته چې شه وای او خدای دې په دمو هم ځکه وچ مو ناکه مې درغې غوي ډډو زوت ماشا ډېر